پولې وینې تاسو لیدل غواړئ، دغه غواړي زما کور ته هر وخت تاسو شی راتللی، زما څه دغه نشته دی، خو خبره داده چې تاسو راشي په خپل حالات، په خپل عدالت وینې تاسو ته بقیم یا شعر واقع ده، او زما وس نه کېږي، نو ماشومان به چمی دي او دغه دي، یو مزدوري مې نشته، زما کال نه رارم بل او په دې باندې اته نه خلک روپۍ لګي، ورو اسلام آباد له مې وړی، پېښور له مې وړی، دغه له مې علاج یې کېږي، علاج یې کېږي، داسې نه چې نه کېږي، خو زه مجبور یم، زه اوس د دې کور خرچه وچلوم، خو په ده باندې وکړم، نور وس داسې نه لرم، د الله د رضا دپاره تاسو زما سره د عوام تعاون وکړي چې کوم څه مشران یو کوم دغه یستئ او سم پلاس کی د الله د رضا د پاره وکي. زه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د حسنین بونډ نیشن کتون کو رزم کو سلامونه نه کې هلی منزور کئ، په دې امید سره چې الله مور ته ټیک ټاک پټ پټ خوشاله لری، مونږ هم دا دعا کو چې الله مور ته ټیک ټاک خوشاله پټ پټ لره. د حسنین بونډ نیشن همیشه لپاره دا کوشش شي سازش شي چې هر هغه ځای ته لاړ شي چې کم ځای کې په جماعتونه جوړیږي، کم ځای کې چې مدارس جوړیږي، کم ځای کې چې داسې بے وسه خلک وي چې هغه کونډې وي، یتیمانان وي، معذوره وي، هغو ته لاړ شي، د هغې آواز راوچت کړي او خلکو ته یې مخې ته کیږي. په دې سلسله کې مونږ نن راغلی سو باجوړ، په باجوړ کې ډمډول کې، په ډمډول ډنګیسار کې مونږ یو د سپینګیري بابا کور ته راغلی سو چې د هغې نوسه بیمار دی، تر اوه اتو کالونو بیمار دی، او د هغې د علاج د کولو لپاره مونږ هم روانی کلی دی، او د عوام ته هم په گوتمانی دو. نو زمونږ کوشش همیشه لپاره دا وي چې حسنین فاونډیشن داسې یو کار وکړي، د هغې په واسطه باندې مسلمان رو ته او داسې معذور رو ته کوم چې نه زموږ مخې ته پروت دی مونږ یینو، او د هغې مرسته وکړی شي، او د هغې د علاج لپاره مونږ مکمل هڅه کوو او کوشش مو دا وي. وعده مو کړې ده او ملګرتیا به مو الله کوي. نو ملګرو تاسو دا ماشوم وینئ چې مخامخ پروت دی، کوم چې د علاج محتاج دی، هڅې محتاج دی، ماشوم بیمار دی او د بیمارۍ په حالات کې پروت دی، دا سپینګیری بابا چې کوم دی، دا د لاچاره غریب مجبور دی، هیڅ قسم لا وس داس نه لري، د هغې سره به هم خبرې کوو، او انشاءالله العزیز د دې د علاج د کوشش مونږ روان یستو، مونږ د خپل د ارګنایزیشن طرف نه به مونږ انشاءالله العزیز مونږ به هم خپل کوشش کوو، او تاسو ته مخې تک دو چې تاسو هم د عوام په مونږ سم امداد وکړئ، دی مرسته کې، او داسې وکړی شي چې دا ماشوم د ژوند سوال دی، د بچ کېدو سوال دی، بیمار دی، لا علاج نه دی، علاج یې کېدای شي. دا پرچی مخې ته پرتی زمونږ سره د دیو تقریبا د اوه کاله وشو، دا علاج دې کېږي، اوس د دیو هیڅ گنجائش نشته، یعنی پیسو سے وس دس ہی نہیں کی گئی، پیسوں دا وجہ نہ دا پکور کے پروتے بیمار پروتے، منگا ہم دا کوشش کرو جتا سے اسکرین پلا رہا منی ہوئی نہیں، اور دا معشوم چکم دے تاس تو منگا وہ کھائیو، دے بابا جی سر اب ہم خبر کہو اول منگا ان شاء اللہ عزیز تھا سر معشوم کھائے جتا سے ہوئی نہیں، دا پاس دے نشی معذور دے غریب، او علاج چکم دے ممکن دے کہ دیشی او واتو کال معشوم دے دے جن کے جن سوال لستا سنا، او تو بچ کے دو سوال دے بیمار دے بیچارہ غریب، نو بابا زمون سره ناستے، بابا سره به هم مونږ دا خبر کو چې آیا زه دې ماشوم سو علاج کې دی شي یعنی چې کې دی، بابا سلامونه می قبول کا، او دار ته وایا چې دا ماشوم د څومره وخت نه بیمار دی، او څومره دوایان تاسو وګل دی، څومره خرچه به دې باندې وسره جی، او آیا دې علاج ممکن دی یا نه دی ممکن، دا دې زمونږ عزتمن کتون کې تاسو خپل خپل معنی وایي، او څومره خرچه په دې معنی راځي ټول تاسو ته خپل خپل معنی وایي. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تم ورون خبر اداله چې ماشوم د پین نو کوټوال ماشوموال نه دغه څه دغه دی، علاجونه خو مې ډیر زیات وکړه، کوم مې مل الحمدلله، او څه وصیت راغلم وسایل نه رانم، مجبور یم او کمزور یم، چې کم سره سټیږي په دې لګو، زما داسې غاټه غاټه واټه نشته، د بازار هوټل کار دی، ماشومان یو دوه درې سوه روپۍ ورځ راوړي، هغه باندې د کور خرچه مې ډېر راده، ځکه چې خرچ مې ډېر دی، او دا ماشوم دی ښه ښایسته دی او ښه ستاسو مخې ته، دروغ خبره نه ده چې دروغ ده، دغه ده نو دروغ خبره دا نه ده چې دغه ده، او په دې باندې اته نه خلک روپۍ لګي، ورو اسلام آباد له مې وړی، پېښور له مې وړی، دغه له مې علاج یې کېږي، علاج یې کېږي، داسې نه چې نه کېږي، خو زه مجبور یم، زه اوس د دې کور خرچه وچلوم، خو په ده باندې وکړم، نور وس داس نه لرم، د الله د رضا دپاره تاسو زما سره د عوام تعاون وکړئ، چې کوم څه مشران یو کوم دغه یستئ، او سم په لاس کې د الله د رضا دپاره وکړئ، زه دروغ دغه نه وم، ته د دروغ خاول نه یم، دروغ دروغ ایمان زوال دی، ایمان نه خرابوم په لکه فوټبال کړو په ایمان، زما وس نه کېږي، نو ماشومان به چمی دي، او دغه دي یو مزدوري مې نشته، زما کال نه رارم بل شي. تاسو دا اوس کوم ځکه دین علاج روان دی، پېښور کې روان دی، اسلام آباد کې روان دی، اوس تاسو کوم ډاکټر راوړل غواړئ؟
اسلام آباد دے دے اندے لمے وڑے دا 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 ڈاکٹر جا تھا نا ڈاکٹر دے جنرل واحد ڈاکٹر دے جو لمے وڑے خدا اس پہ نہ کہ زمانے نو یہ دے دل پھلے والے نہیں کوئی اسلام آباد تا وے اسلام آباد تا وے سے دی لا کی خال تو رو خرچے کی تھا پتہ دا کہ خرچہ دے رلے گی دیش پہ خرچہ زل سو لا کو یوں نیم لا کو 500 روپے پہ نہ غزا چت جو مدد داخل نو وقت دے گنتے وس ڈاکٹران سو ہی دی علاج ممکن دے کہ دے شی او بش کی گی انشاء اللہ تا ڈاکٹران وچ کی گی کہ دو والا روگی گی جو گدو تا دا خود ما وس نہیں عزت مند تا دا خبر دے بابا جی واورے دے وے ہر سکی گی او مال نشتا دولت نشتا معشوم بچے چکم دے لاس پروت تے دے دے جوند بچ کے دو سوالات تھی تاس نے بابا جی بخلو خلمانے وکلو ہر سوک چیز دے سارا مستا کول غاڑے ہر سوک چیز دے سارا تاؤن کول غاڑے دے معشوم بچی تاسو او تاو گو رے معشوم بچے تاس محامخ روتے غریب چو خوال لینشی چو خوال لینشی سر ہم نشٹنگ والے اور ڈیر دبی سخت حالات کے پروتے سخت حالات کے پروتے بیماری کے حالات کے پروتے مرگور و دزا سے خلق و مرستہ قول زمونگا استاد سو فرض عین عین ہو گنو اور فرض ہو گنو جی دے سمونگا سے مرستی ہو گلے شی اور دا سے حالات دے ہو شی جی معشوم غریب بچ شی اور اپاسی کی بخل اخلو خلق دے خلو خود رہ گی اور مرگور نو تاسو دا ماشومی نی پخپل کیمرے پلا رہے بھی نہیں منگ نمبر بتا سب اسکرین مانی موجود ہی چوک زمون سب سکول واڑے دا بابا جی کور تاس تو منگو خوش ڈنگی سر تو مخامخ کور دے نمی کشمالے دے کشمالی خان مانی مشاور دے دے بتا سا خپل نمبر ہم کانٹیک ہوئی کانٹیک نمبر ہوئی سر سر 0391-98-433 دا دوی نمبر دے دے سر رابطہ کول واڑے چوک مربری او سر نمبر رابطہ او سر او کئی دائی زوی دے پوٹل کے کار کئی داغے نمبر دے دائیو گاونڈی داغا او آغا چکم دے داغا نمبر دے ہر چک سے داغا سر کانٹیک کول غواڑی نمبر سو کول غواڑی دے نمبر سر کانٹیک ہو کئی رابطہ او سر او کئی او دے مرشون مرستہ ہو کئی شی مرستہ او سر او کئی دو دروغ والا نیم دروغ نو ام پفول وین تاسو لیدل غواړی دغه غواړی زما کوته هر وخت تاسو یې راتلې نو ما څه دغه نشته ده خبردار شي تاسو راځ په خپل حالت په خپل عدالت وین تاسو ته کوم یې شعر واقع ده او دروغ خو نیم دروغ جن نیم دروغ نو ام دروغ سر به می الله وای او هر څه پکې ګو زما نور وښ نشته ډیر مننه الله دې خوشاله کړه بابا تاسو شیخ خپل پریاد وړاندې کوم مونږ دې زموږ دې زمون دې سکرین په لار باندې خو دا پریاد به ان شاء الله تعالی مونږ د دې امید عزت مند او کتونګو نه امید ساتو دا به مخ وړاندې بوزي او ان شاء الله دا امید هم داده امید نه ختم کله وعده مو کله مرګرتیا هم الله کوي تر بل پروګرام الله بس فارم الله بس